ځینې دوستان وایي استاد که چیرې موږ د اکسل ډیټابیس وکاروو نو دا خو به ګډوډېږي نه. هو، اکسل هغه وخت ګډوډېږي کله چې څوک ساهوان یو فارموله پاکه یا ایډیټ کړي. مثلا د صرافۍ په دې اکسل فایل کې فارموله په اتومات ډول افغانۍ د ډالرو سره تبادله کیږي. که فارموله له منځه لاړه شي نو سیستم خرابېږي. نو حل یې دا دی باید هغه خانې چې فارموله لري لاک کړو. اول په یوه خانه کلیک وکړئ، بیا کنټرول ای ووهئ چې ټولې خانې انتخاب شي. د ماوس ښی بټن کلیک کړئ، فارمټ سیلز، بیا دلته پروټیکشن ته لاړ شئ او لاک علامات لرې کړئ. اوس د ضربین علامات کلیک کړئ او دلته فارمولاز کلیک کړئ. ټولې هغه خانې چې فارموله لري انتخاب وشي. بیا همداسې د ماوس ښی بټن کلیک کړئ، فارمټ سیلز او دلته پروټیکشن ته لاړ شئ او دا ځل لاکډ او هایډن دواړه چیک کړئ. اوس د ریویو ټب ته لاړ شئ او پروټیکټ شیټ باندې کلیک وکړئ، پاسورډ ورکړئ او بیا یې دلته دوباره تکرار کړئ. اوس فارموله پټه ده او څوک یې نشي بدلولی. که څوک یې پاکول غواړي اکسل اجازه نه ورکوي. د صرافۍ دا اکسل فایل زما په ټلګرام کې شته، ډاونلوډ یې کړئ او استعمال یې کړئ. مننه، لایک او شیر مو هیر نشي.